الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، دغه پر خبره رسیدلې و چې رسول الله کله د شوط علاقه کې د سر منځو کې اراده دا و چې د احد د ډګر لور شو او د ملګرو تشکیلات برابر کو. عبد الله ابن ابي ابن سلول د دریسو کسان سره وګرځو دوی ویل چې راځي ډیره تیار نه یم اول ته نشم تللی. مقصد پکې دا چې رسول الله په ډګر پاتې شو دا به شهید شي په مدینه کې بزما مشری او یزماره چا منل نه و. بنو سلمہ او بنو حارثه او غیم نږدې و چې ورسته پاتې شو، خو څنګه الله ایتونه راولېګل د غوی د تایید او د مضبوطی لپاره او غی برته په خپل وعده باندې خبره او کلک شو. د الله نبی ویل چې دې میدان له ورزو چې نه ډېر په لری لاړ شو نه پنيشتي. ابو خیثمه په نامه باندې صحابي او غورته یا رسول الله صبر ابو زما د مربع ابن قیزی المنافق پر باغ باندې ورغی. د الله نبی ویل چې چرته د الله نبی اسمه په دلاره باندې مرزه خاورې مروشن دی. ملګری اراده دا و چې دا من قتل کوي وجنه، خو رسول الله فرمایي سترګې مړندې دی او زړې مړندې پرې دی. نبی کریم علیه الصلاه والسلام خپل تشکیل برابر کې د غره د خاله ورغه شاله غر کې مخه لداش کی طرف باندې مجاهدین تشکیل کړه. جبل الرومات په طرف باندې د عبد الله بن ابي صحابي امیر کې او د شمال په جانب باندې زید زبیر صاحب امیر کې او مقداد ابن اسود ورته معاون کې او اعلان دی په مجاهدین ور تشکیل کړ میدان لا. ګویا کې د مدینه او د رسول الله پر مابین کې دشمن واقع شو. دشمنانو د کی طرف لا خالد روان کړو، چپ طرف لا اکرمو، منس کې ابو سفیان او روس صفوان ابن امیہ او د وشتلو ولا خلک شو عبد الله ابن ربيعه په نامه. د الله نبی به تر راوي سوي ولې چې دا به سوق په خپل حق باندې واري. زبیر صاحب یو شو یا رسول الله ور نه کړه، به ویل چې دا تر به سوق په خپل حق باندې واري. علي صاحب ویل یا رسول الله به ور نه کړه، به ویل چې دا تر به سوق په خپل حق باندې واري. عمر بن الخطاب ویل یا رسول الله زبې والم به ور نه کړه. سلورم کرت ابو دجانه په نامه باندې صحابي هغه وچت شوی ویل یا رسول الله زبې والم. د کافرانو د یو خاندان نه تقریبا لس کسان رال دغه حمزه شه میدان له وروته. زبیر سے برغه، سعد سے برغه، طلحه بن عبید الله سے برغه، علی سے برغه، عاصم بن ثابت ورغه او د قشانه قسمان په نامه باندې وبل سړی ورغه. او غوښ کله لس کسان مردار شونو، اخرنه یو لسم کس دغه غلام وروته ثواب په نامه. حمزه رضی الله عنه ورغه د دوړه لاسونه ورته ولې سیته جنډه وغورځوله. دا خو تیر درس. ابو دجانه بارے کې دا راځي چې کله دا میدان لراتلو د رسول الله د تور راخص و د خپل سر نه یو سره ټوټه وتړله. دغه اشاره ودیله. ابو دجانه چې کله د سره ټوټه وتړي یې چې ځان وژل نه یې دشمن وژل نه تر څو بل اصله په سمګه کې نه دي. او ډېره خطرناکه خبره هم و. دشمن باندې سخروب لرو. زبیر رضی الله عنه چې دا رسول الله د ترور زوی دی، هغه ویلې ما ګوره اول به کړي و چې رسول الله دا تور ز اخلم زید ترور زوی موظف مهاجرین کې مو مال را نکړه. بو د جانه لور کړه دا و چې سره چې بو د جانه د تور استعمالي او دغه حق پوره کړي. به ما دا تعقیبولو میدان د جنگ کې جګړم کوم، لیکن دا بو د جانم سارم وېده د تور راوي استا او دا ټوټه سر نه وترلو میدان کې راکته شو. نظمنګ دا کوم مجاهدین چې زخمیان و یو کافر بری کافرانو کې بری زخمیان راولګېدو، یو ملګری به لالولو او وجل به ځکه دشمن دې چې په ارزه کې په مسلمان باندې برید وسبر شي گزار ور کوي. وی ابو دجانه دا تعقیبول او ما ابو دجانه کاته وی شکل سره یو بل سره مخامخ شول. نو دې کافر یو گزارو کې ابو دجانه باندې خدا په دې صغر ولګېدو. هغه برته په طریقه باندې ځان ته اخلاص کې گزار ور کوي غيوالو مړ کې مردار شو. وی به ابو دجانه تعقیبو چې د سره د تور وا چې د یو سړي پر سر باندې کې خدا برته خوشی کړه. وی ما غره کې ویل چې الله او رسول عالم، الله رسول کې پوي. دا خو میدان د جنگ لراغله د ډېر خطرناک شړې او د دومره گزارونه په مجاهدینو باندې وکړو. د ابو دجانه ورته پر سر باندې تور کې خدا به ته اوچته کړه. دا وجه سره وی چې کله نږدې نظر علم اغه زنانه و زنانه. ابو دجانه د محمد رسول الله تور راخسته و او خو کې ونه غړل چې د رسول الله په تور دي زنانه وښنه. ځکه غیرتی سره او غیرتی سره تور او غیرتی تور مو
خزه وزما گزار به خزه باندې کېږي نه درد غیرت او د ایمان د دین ورسه په کدا وشو چې حمزه رضی الله عنه میدان لراغه سید الشهدا د حمزه رضی الله مبارک علماء دلی کې ودا چې کله په میدان باندې را خلاص شو نو دومره شړقار جوړ شو لکه یو تیز باد چې په دې وچو پانو باندې راشي په دې څنګه باندې ځکه یو قوي فالوانو د محمد رسول الله کاکاو رضی رورو او دا خبرم کړو رسول الله چې اې د الله نبی تر څو پورې چې په میدان د جنگ کې د دې خلکو سره ځلان دی وته نو مزه ډوړم نه خورم دور زموږ په شي د اقا مکینه دلته راځو موږ د سره په کور کې جنگ نه کوو وېدوال شروع کړه واشتر الله په خپل دا واقع ذکر کړي وې جبیر ابن مطعم مال ویری و چې د رسول الله د تر او وجنا زکه ما تر په بدر کې وجلې نو زبته آزاد کړ وېزما سره خپل غو ذکر کافر انسان صرف په مادیات باندې نظری چې مال فقط پیسې راکو د خپل جب کې برابر کم مسلمان دی که مجاهد دی که قتل شو که به دشمن باندې ونی ولې شي هیڅ خبره به نشته وما حمزه تعقیبو په کدا وشو چې حمزه رضی الله عنه کافر سره لاندې وته شبع ابن عبد العزى ویجلان دی وته आवाज به وکړي چې ارب لانه زویا تعال را میدان نشه مخره مراشه خو چې یو بل سره مخامخ شو حمزه خو اسد الله گزارې ورکه وې څنګه سروالو هغه شوالو لری کې یو طرف کافران وجنه او بل طرف کافران وجنه ما دا تعقیبولو نه کله به ونه مخله ورکوله او کله تیګه چې صرف فقط د خپل ځان د آزادوالي لپاره په دې حمزه باندې گزار وکم ویو ګډ به مخله ورکه چې کله د شنجديره غزا د جنگ په حالات کې نظم سره نه زو موږ حبش خلک په دې نيزو کې سخت کړو چې کله به کم سړي باندې په کم ځای گزار کړه مقصي وشتو وی حمزه رضی الله باندې چې گزار وکینو د خاص اندام نه پاسو او د دینامن لاندې تقزه کې میوشتو وی چې کله مدلته یو شو دا کلمې مرته شریک کړه د نجاتي پوره وتا را پریوت حمزه شر پریوت وی چې ما په طرف باندې بیم کش کو خو چون کې نيزه به ډیره قوي وراله کوشش ونه شو کوي وی ما ویل جزاء ورالم دا می وجلو او نور قلار کې نسم د جنگ په صحنه باندې زما مقصد دا و چې دا سړی قتل کوم او خپل ازادي حاصله کوم نور غم نکوم دا شهید شو طریقه شهادت علما دا ذکر کوي په دې کیفیت باندې دا شهید شو چې د حمزه رضی الله عنه دشمنانو سترګې میوستي او بیت غوګونه کټ کړه دا غنه ورسه به د پوزه کټ کړه دا شونډې ته کټ کړه او خاصه دا موجودین تیر اويست هندي په خلم لگاولې و د ډېر قهر او غصه د وجنه حدیث کې رسول الله چې کله د شهیدان کته یو ځای کې یو پر دی بل ځای کې بل پر دی نو حمزه رضی الله عنه د طبيعت او دماغ هم نه راتلو چې دا بشر د شهید شوی وی چې کله رسول الله د خپل راغه ویل چې زما ترم شهید شوی دی او به بدی کیفیت باندې لګره قرباني او سروي شي پروتي قوي مجاهدو نبی کریم علیه الصلاه والسلام دې مجلس الله قران دی لاړو طبعا انسان د زړه له سخت درد ورسېدو کیناستو سفیر رضی الله عنه رسول الله ترور واغې دوه صدر روانې کړې وي چې زبده کې د حمزه را پټ کم ملګرو لویل چې د قزنانه د خول رانش هغه ویل یا رسول الله مې دا معلومات شوی چې رور می شي شوی صدرونه مې راوړ چې بګه پټې کم و چې کله ور صدرونه را واخصه د حمزه په خوا کې مصعب ابن عمر هم شهیدو یو صدر وړي کې یو غټ د الله نبی دې ملګرو لویل چې قران دازي بګه وکړي چې دا صدر د کم رشي ګو دا د کم قران دازي چې وکړه غټ صدر د مصعب شه ورسېدو او وړو کې صدر شیدې ودا د حمزه رضی الله عنه ورسېدو او نبی کریم علیه الصلاه والسلام چې کله دې لړاغ نو ارچ خپل شهیدان وړي او ویل اما حمزه و ارچ حمزه دې هیڅ کوم نشي شور باندې جړه وکي بیرته خپل شهیدان ما خپل راولې رسول الله ملګری ویل شهید الله رسوله کومه چرته سر پټونه د کی پاتې کیږي او کدا کی پټونه سر پاتې کیږي وغط بها راسه دا سر ورته پټ کې حمزه له وجل ولا رجليه او بده خو باندې ورته الاسخر سرګړې واچوي عبدالرحمن ابن عوف فرمایي یو درسخه باندې ودو کې نه څوک لروسا ډېر قسمه خوراکونه بده باندې کې قدرت شي نو ایسه بجاړاش چې ته پوښتنه عبدالرحمن اولی جاړي وی قسم په الله چې دغه وخت په موږ باندې راغلی او حمزه او مصعب ابن عمر او د شهیدان پراته اوس موږ سره شهید صدرونه و چې بګه دفن کو او نو موږ الله څومره پرخي په موږ باندې راوښه د هر قسمه تعامل موږ پر مخ کې خو درې شي وی ډېر انتهاجات وژل حتی تر نتیجه دا شو ترګاری مونږ خوړه او د الله د نبی رسول غو تقریبا 2 کړه د سرغونه وخ کلاړي ورته ویل زه په ورځ قیامت سره لپاره سفارش کوم جنازه ځانم په وکړو د نور ملګرو سره شریک یو خو د بیم په جنازه وکړو کله چې رسول الله وفات کیږي بیم د حمزه خوړه راځي او دغه خدای په معنی اخلي د شهیدانو لا
نو ودا سره ور باندې پټ کې پرې خپور در سرګړې واچوي او به دفن کوي. واشتي رضی الله په خپل دا قصه ذکر کوي چې کله فتح د مکه وشو رسول الله راغی سره د لزر مجاهدینو وی موږ له خلکو ویلې چې ګوره محمد صلی الله علیه وسلم راغلی د تسلیمي ورکړي. ویرالو خلکو ورته ویل چې دا وحشي دی او دا فلان دی. وی مال ویل چې تاسو ماته وښه ده ما وشي او وی ته خلک قصه وکا ویل قصه مې ورته کله شروع کړل رسول الله رسول الله نو کې روان شوي. وی ماته ویل چې ستا ایمان او اسلام دا قبول لې ځکه څنګه الله ټول ګناهونه په اسلام باندې بخي خلکو لا خو یاد ساته چې ګوره څو وخت پورې ژوندې اسمار سترګو سره سترګې مخامخ نه کې اسنه چې مال حمزه آیات شي او زه په ځان باندې پوه نشم انتقام درنوالم قتل بریکم لوی جرم کې ومنګم واقع شي. ثقيف الاخيره به دا لاړو. واشتر رضی الله فرمایي چې ما په اسلام کې ډېر لوی سړی شهید کړی دی حمزه. اوس په کار دی چې بری کفر کې یو قوي سړی وښنما پیخه ودا وشولا چې ابو بکر رضی الله عنه کله خلیفہ شنو خلکو انکارو کې د زکات نه دیو شو د بل شي لا وې دې مسلمه الکذاب خو وره لمه په پیشکاو زمانه می اولو په مقبانه او په مغه نظام باندې چې کوم ما حمزه وجلو او ومه ویل جزاء د غیبت لمه په دې باندې پورا کړه. رومانو سره په غزاګانو کې د برخه اخستو. مسلمه الکذاب د دې شو ناکار انسانو چې د نبوت داوی هم کړي و. د رسول الله په وخت کې دا پیدا شو د اشارات کول. حدیث کې راځي چې د انصار یو کيو پای کې څه اوبه کم شوي د الله نبی لاړې په ورواچولې به هغه اوبه زیات کړو د خوږی شو لکه عسل. مسلمه الکذاب له چا ویل چې لکه تاغه کوی کې اوبه کم لري هغه خدا معجزه کار کړ تیم کار وې د چې بګی لاړ ورو ورځولې دا اوبه چې مردار شو لکه خريمه تیزي الله زې لکه رسوا کولی وې دې به او وجلو نو شه دې او وجلو د هغه سره برابرواله وشو. حمزه رضی الله عنه شهادت ورکړي واشتي رضی الله عنه توفیق د ایمان ورکړي د به ورسره ایمان راوړو. دریمه مسله به دا وشو چې حنزله رضی الله عنه ابو عبد الله حنزله ابن الراحب ابو عامر الراحب دی واده کړو دغه نه بچی شو عبد الله. د دې مخکې واقعه دا خبره معلومه شو چې ګوره دین د اسلام له قرباني ورکړي محمد رسول الله خپل تر ورکړي. دویم د اسلام دین د څو ناشنا دین دی د صمد ذات دین دی چې هغه ګوره چاله ضرورت نه لري. ته به د شنو چې لکه ځکه چرته هم دا درس بکیږي او زنه دا درس نه کیږي ځکه به دې چې کوم دا څنګه به تو دی او زنه دا څنګه بنه تو دیږي ځکه هم د اسلام دا بیرغ بوچته او زنه دا بکار خراب بنه داس موږ د الله دین د الله حفاظت کوي په هر وخت کې هر سړی ورته الله پیدا کوي چې په کومه طریقې پیدا کی. وېدا واده کړو حنزله رضی الله عنه چا یوازونه ګډ شو چې رسول الله د احد په ډګر کې یو دمه ودانګل غسل مونږ کې هم بسری خپل بیبي سره کړي و تور او ډال وغیرہ د ځان سره واخه سولاړو. وکړه چې میدان د جنگ لورغه بالکل د جنگ د صحنه لورغه د منزله د ابو سفیان پر سر باندې د تور د شروع چته کړه چې زه پر اخلاص کوم لیکن شدت ابن اسود په نامه باندې کافر وي چې هغه حنزله رضی الله عنه د شاده خانه اول شهید کی. نبی کریم علیه الصلاه والسلام دغه اهل پختنه کړي و چې دا څه صورت حال وي ولې په دې کیفیت باندې چې ما سره هم بسری وکړو څنګه چې جنگ اوازونه خواره شو په مدینه کې تور او ډال راواخصو ساسو خو له درغه دا شي شوی قسم په الله ملائکه ورته غسل ورکو. معلومه ده شولا چې انسان په خواهشات او شهوات پرې دیو د محمد رسول الله په دین باندې غیرت کوي. څلورمه مسله به کېدار اله پیغمبر علیه الصلاه والسلام د عبد الله یو صحابي هغه په قیادت کې تقریبا په جبل الرمات کې 50 مجاهدین کې نولي وو او څه ورته ویلي وې کچرته موږ په دشمن باندې ورلو یا دغه دشمن په موږ باندې راغی یا د دشمن اسونه موږ د خلانه په مالولو یا موږ دومره زره زره شو چې مرغان رااله موږ ټوک ټوک کول او ځان سره وړو خو ګرتا سو بر دې غرنه راکته کېږي نه هغه بالکل صحیح ده. رسول الله ورته ویلو چې بدیجه باندې د خالد بن ولید قواوی راځي او هغه مسلح اسونه والدي لکه ټنګونه هغه وخت دی وخت دا به تاسو دې جنا واپس کوي. عبد الله بن اشعث صحابي او تکړه تکړه مجاهدین وسره کې نولي وو چې کله به خالد رضی الله عنه بدیجه باندې حمله وکړ نو د ور باندې جواب ورکړي چې ورسته به کړه به ور باندې حمله وکړ نو به جواب ورکړي به ورسته کړ چې دریم کړه حمله ور باندې وکړه به ورسته کړه. خالد ما دی خو په دې وخت کې لا ایمان راوړ نه دی. اعلان د میدان نقشه دا حدیث کې راځي د رسول الله ملګرو دا ویل دی دې سنانو منډه موږ کاته چې د پیسېبونه وغیرہ په دې غرونو باندې کار خپل باندې کار کېده چې په دې غر خطي دشمنان ډېر به مردار شول. د جنگ جلب او واکي چې د رسول الله د مجاهدینو سره دي اگر که کم ولې نه دي په هر طرف باندې د تعرض شروع کړي د په هر نقطه د میدان د جنگ کې جنگ جوړ دي. نو د پاس کسانو د ملګرو لوي ویلي
چې ګور لاندې زمون مجاهدین غالب شي یو دشمن لاندې کړي دی واغې سملولې دي موږ نور ورزو موږ د سره پر تنازل نه خو په دې مناسبت باندې موږ ناسو چې موږ دفاع وکړو مجاهدین کامیاب شو دشمن شکست وخړو او ور سره غنیمتونه را جمع کړي سره دین چې رسول الله ورته ویلو چې ګور اساسو بر غنیمتونو کې برخه شتا خو هغه په دې حدیث باندې نظر ورغی چې من قتل قتیلا فله صلبه چې څوک وجرو داغه سامان داغش امیر ورته ویل عبد الله صاحب ویلګه مور کته کېږي وجه دا چې محمد رسول الله موږ ویل چې مرزه نو ولي ورسي د ملګرو اجتهادي فیصله وکړه نه موږ ورسو د دې صحابه د نظر په خپل ځبانه درست وجه دا چې میدان موږ په لاس باندې راغ نور څه کو چې کینو زه نزغه په دې کې څلوي کسان راکتش لس کسان دي قومندان سره پاتې شو د پاس مورچه کې خالد بن ولید استرګل نه داخله څارل چې وای کاته چې دا څلوي کسان راکته شوی دي بس ملګرو له چې اصله راواله پاسور باندې رسوره شو په دې ځمانه عمله وکړه تعرض یو نو هغه سره قوي مصالح ملګری مو او اسنه مو سره و چې څنګه دې سره راغی نو بس پاول ترک سره د لس کسان شهیدان شو لس کسان او بیر محمد رسول الله ملګری شهیدان دل دا ظاهر دی روي ظاهر اعلی نو چې کله دا میدان لرهکته شو د رسول الله ملګری منځ کې و کافرن په اغي بغل باندې و نو په دې وخت کې زنانه و عمره بنت علقمه الحارثيه اغه زر زر د جنگ د جنډر واقع سونی غو در ولا خالد ابن ولید ملګرو आवाज کې شرکت پیراتاو شي اغه کوم دشمن د غیر دی خو هم دوی په وراله په دې منځ کې د سراګیر شو لکه د دوا د ژرندې پلونه د رسول الله ملګری په دې کې راګیر شو ډېر سخت جنگ جوړ شو دسی جنگ جوړ شو خطرناک چې مجاهدین د سه حالت سره مخامخ شو چې د وته یو ادراک نور نه کېدو اغه خانم دشمن او د دې خانم دشمنه د ژرند د پلونو په دې منځ کې د رسول الله مجاهدین راګیر شو پنځمه په کداو چې صحابه کې څلور ډلې جوړ شوې بعضو ډله شو هغه د غره منډه کړه غره لاړل وی ویل چې نور خو رسول دا وازم ابلیس ګډ کې چې الا ان محمدن قد قتل محمد شهید شو عليه السلام صحابه ویل چې دا خو الله چې کړي څنګه دی ما بین نشي شوی دی نه دی موږ نه بکم کمې زیته شوی نو بس د غره منډه ده غره پر ورکته وکی دلیل له بده باندې چې کله په میدان د جنگ کې ودرېدل پکار دي خو کله دشمن سره د تکتیک پکار دي چې ورسته شي ورته سورہ انفال کې الله دا ترتیب ذکر کړی دی دویم قسم مجاهدین د شي جوړ شو انصار مهاجر وی ویل چې رسول الله شهید شو او زه چې مدینه په طرف باندې راکوتو د احد او د مدینه باندې کې تقریبا 3 میله مسافه وا دریم قسم مجاهدین د شي چې هغه چې نور اصلي په دې ځمکه باندې کېده دا څومره صح حالات راغی ولې سلورم قسم مجاهدین د شي شولا هغه ولې چې په هر قیمت باندې چې رسول الله په کوم دین باندې قرباني ورکړي د موږ ځان په قرباني کوو پاره کې ابو بکر شیبو هغه کې عمر بن الخطاب مصعب بن عمر ابو عبیده بن جراح ابو دجانه رضی الله عنه او سنان بن مالک د ابو سعید خدری پلارو ام عماره زنانه داموا دوی ویل چې ارکم ته بس موږ ځان کله کو ورجو بدلتا شپږمه مسله دا و چې ابلیس आवाज وکي ویل کده شاده خوانه راوګرځي نو دی مجاهدینو په مابین کې دا आवाज ابلیس خور کې نو مجاهدینو دا ګمان کوي چې دشمن شاله راغی یو دم دیو بل بشرا وګرځیدا دی خو مجاهدین و دی خو په خپل کې بل سره لاندې وات دا معلومات هغه چې لګي چې کله سړی په میدان د جنگ ډېر سخت گیر شي تمره سختي حالت د رسول الله په ملګرو باندې راغی چې نور طرف غرض شو حذیفه رضی الله عنه فرمایي وې ما پلار هغه خو هغه زما د ملګرو لما ډېر आवाजونه کو چې ابي پلار مې ایسه شهید کی مجاهدین د خوانه شهید شو چې دا شهید شونه به رسول الله دغه دیت او دا مسله برابرونه وي د الله درزار پر ما د ملګری معاف کړی دی حدیث کې راځي وړي خیر دی پلار نور کې وجه دا وا چې یو هغه شهید شو او بل در په مقابل کې ثواب نه خصه و مسله په کې دا وشو انس بن نضر صحابي راغی دا بدل الله نو د شي دعای کړو وی الله که چرته بل غزنه محمد رسول الله په قیادت کې راته به ما وګوري چې زه به څه کوم د الله نبی فرمایي دا د نشه صحابي دی او د نشه صحابي وکړه به چرته قسم وکړي جسمه په الله باندې قسم سبب باران کیږي به کېدو کوو ویل جسمه په الله باندې قسم سبب مصیبت نه راځي به نه راتلو کوي چې راځي به براتلو ولي والله د محمد رسول الله ټول ملګری اولیاء الله دي د رسول الله ملګری چې څومره ملګری د ابوبکر نه ولی تر وحشی رضی الله عنه پورې د اهل سنت والجماعت د عقیده چې د ټولونه الله راضي ده ټول جنتین دي او دا ټول موږ د دین مشران دي د دوی سره مینه محبت د ایمان دی د دوی سره بغض او رانه د بیمانی ده امام مالک شه فرمایي چې کله په سړی باندې شپه تیر شي او سار راغی او د محمد رسول الله د یو ملګری
سره د زړه کې د زری په اندازه باندې ورانه ولرلوي دا سړی کافر دی او مال په کې ورته برخه نشته د دومره اوچت خلک انس بن نصر سعد صاحب ویلي یا سعد قسم په الله چې د احد د غرنه مال د جنت بوی راشي دلیل په دې باندې چې کله مجاهدینو لا الله رب العزت د جنت هوا او بوی راولي اگر کله چلوي کله ور روایت کړي دا به کله په اندازه باندې وړاندې شي خو به رسول الله د جنت انګور راولي دا د کرامتو نو ساسه فرمایي چې ما دا تعقیبولو وی اسمانه کینو سو دشمنانو د منځ ورغه ډیر انتهایی سخت جنگ وکي دومره کافرانه مردار کړ چې د حد نه سیوا وی اخر کې دام شهید شو تر دې پوري چې اته مرمۍ اته غشه ولګیدو هیڅ چمپیونډل نه دا مخې بالکل ګډ وډ وی خور را لواغې د کونو پیژندل وی ویل چې دا خو ما روړ دی په دې کیفیت باندې په دین د اسلام نظام قرباني کی وی ویل چې دا ما روړ دی او د دې جن ما دا او پیژندو رسول الله به د مبارک ډېری اوچت د قیمت خبره وکړي چې دا رقم قیمتي سره دی او دا اتمه په کدا شو ثابت ابن دحدح په نامه باندې صحابي یو مهاجر په ورته ردو تاسو په چې رسول الله چې شو هغه شهید شو وی خلکو چې هغه شهید شو خو تاسو په دغه دین باندې ځان قرباني کی چې په کوم باندې محمد رسول الله ځان قرباني کی کله الله نبی شهید شو خو زمونږ الله خو ژوند دی او زمونږ بندګي ټول د رب العالمین د پاره ده هغه په دې دین باندې ځان قرباني کی تاسو ولې ځان قرباني کوي ملګرو لوي چې راځي شو ورزو کسان ځان سره واخصه د خالد بن ولید خو له مخه وراله وی چې کله د مخه دا ورغی نو خالد بن ولید در باندې دومره قوي تعرض وکړي چې ایسه دا کسان ټول شهیدان کړه دا ملګری دلته شهیدان شو نه په کدا وشو چې نبی کریم علیه الصلاه والسلام هغه د جماعت په کوس طرف کړي خپل ملګری تعقیبوي ګوري دوه کارونه نبی کریم علیه الصلاه والسلام له مخه لپراتري یو دا چې دام د غرب په طرف باندې حرکت وکي او یا د مدینه په طرف باندې او نور زی دویم دا معنی چې دا کوم ملګری دا کوم معاشره د نن د ملګری شوی دی دا معاشره ماته کی چې په هر رنگ باندې د ملګری را خلاص لیکن محمد رسول الله غیرتی د شهامت نه ډک انسان هغه ویل ملګرو لا چې زه خو د مدینه په طرف باندې روانېږم نو د غرب په طرف زه دا معاشره ماته زما ملګری دنه نګیر دي چې په هر قیمت باندې کوم وجه لیکي کو شهیدان کې گزار اخلاصو یو دمه आवाज وکي وی ویلي الی یا عباد الله اذا الله بندگانو زما خو لرا شي زکه دا आवाज شکل وشو دشمنانو هم دا کته چې محمد صلی الله علیه وسلم په کومه نقطه په کوم جانب کړي صحابه ولهم دا معلومات شوی نو چې رسول الله اوس په کوم طرف کړي د میدان پر مشرقي علاقه کې پر مغربي علاقه کې شمالي علاقه کې جنوبي کې ورکو هغه دومره حالات راغی نو دا خبره شکل وکړه چې الی یا عباد الله دې کې رسول الله بادرې لګورا چې چې نبی کریم علیه الصلاه والسلام کې आवाज کې خو خامخا دښمنی معلومه چې په دې ځکه یا په دې ځکه وې چې دا خبره وکړه صحابه ورته رااله خاله چې په دې ځای کې رااله نو کافرانو خپل مابین کې چې لکه دغه ځای کې سړی د ځان په ورسوي او په بنا باندې سړی واغه ورته راغی هغه سره خپل کسانو پر رسول الله باندې شکل عملیه شروع کړو تعرض ور باندې کو د الله نبی ویل چې دا خلک بس موږ څوک وګرځي دا سړی په جنت کې او بل روایت کې دا چې دا بس ما سره په جنت کې د محمد رسول الله سره په دې صحنه کې صرف او صرف نه کسان پاتې دي انصار ویل چې رسول الله موږ دایو انصاری شکل مخه لورغه دا شهید بل انصاری ویل یا رسول الله زوار زم هغه شکل میدان لورغه هغه شهید شو دریم انصاری ویل یا رسول الله زوار زم دا شکل مخه لورغه دام شهید شو څلورم انصاری ویل یا رسول الله زوار زم دا شکل مخه لورغه دام شهید شو پنځم انصاری ویل یا رسول الله زوار زم هغه شکل مخه لورغه هغه شهید شو شپږم انصاری ویل یا رسول الله زوار زم شکل دا میدان لورغه دام شهید شو ووم کس پدې کې راغی عمر ابن سکن وی یا رسول الله زم ورزم هغه چې ورغه زخمی کې دومره شدید زخمی شو ملګرو زر راوړو د محمد رسول الله خو له راوړو شکل راوړو نو داغه اثر د رسول الله په خو باندې و سلګي و هغه شهید شو نبی کریم علیه السلام د مهاجر له ویلي وې دې ملګرو بالکل موږ سره انصاف ونه کی دا کوم چې شهیدان شو یو ورغه شهید شو بل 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 ملګری شهید شو بل شهید شو لخوا باید موږ وخت را کړو چې موږ سره په دنیا کې پاتې شي وي ان رسول الله خپل ملګرو په دردمن شو لکه بعض انسانان دا خبره کوي چې دا فلانه شړي د موږ سره څنګه ملګرتوب جوړ شو بس هغه دنیا نه بلاړو اېز موږ سره نه بری څنګه کې پاتې شو موږ سره په دې جبهه کې تمره وخت واړو د الله نبی دې ملګرو لوي دې ملګرو موږ سره انصافونه ګډیر زر زر لاړ الله خواله او موږ یوازې په میدان پرې خودو دوه کسان سره پاتې شو یو طلحه ابن عبید الله او بل سعد ابن ابي وقاص چې دا محمد رسول الله د ګارد مشران و خصوصي ګارد چې راغو نو د سخته غزا شروع کړه طلحه ابن عبید الله
د چې سر جنگ شروع کې تر دې پورې حدیث کې راځي چې نه حدیث مرمۍ دا ولګېدو یو گزار چې ور باندې راغی د مسواکی کو ته د بلتی اواله وېدې شي اواله نو دوی ویل شي حس ویشي ویلې د الله نبی ورته ویلې لکه موږ تاسو چې ویشه ویلو قلت بسم الله کتا چې د بسم الله ویلې ولا رفعت کل ملائکه ملائکه به تو چت کړي وي دا تاسو حس ویلې رسول الله دغه اوچت انسان چې په میدان د جنگ کې ملګرو تربيت کوي طلحه ابن عبد الله اقا انسان دی چې د خپل اسم کونی ابو محمد او دار مشران صحابه کرام رضی السابقین للاسلام په پنځه هغه کسانو کې دي چې د ابوبکر شه په لاس باندې ایمان راوړل پښپک هغه کسانو کې دي چې د عمر ابن الخطاب په شورا کې و 10 مبشرون رسول الله بداویل وکړه د زمکه په مخ باندې تاسو وګورئ چې یو شهید ګرځي او جنتی ګرځي هغه طلحه ابن عبد الله دی د زمکه په مخ باندې دا ګرځي عائشه به فرمایي ویش کله ابوبکر رضی الله عنه د احد مسله ذکر کوله وی ویل د احد ټول ورځ طلحه ابن عبد الله و دغه بل چا برخه نه دا چې دومره اوچته کار وای دا وکړه نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورته نمونه کې کو طلحه الخير طلحه الجواد طلحه الفياض چې کله دا وفات کیږي 300 کلو په عمر باندې تقریبا 10 لک درهم او 2 لک دینار ته پات شي دومره شت مال الله صحابي حسي ویلې د الله نبی ورته ویل قلت بسم الله لرفعت کل ملائکه کته چرته بسم الله ویلې ملائکه به تو چت کړي وي دلیل په دې باندې چې په دې لسونه کې د انسان توجه الله په طرف باندې ورځي دا زړه ځان لپاره خپل پکار دی او کو په دې لسونه کې د سړي زړه د الله په طرف باندې ورځي ګوردار ځان لپاره ختم کړي دا به لری کوي یو شکل انسان ود کېږي سلف صالح مجلس په ود کې د جړل وي چې وز د الله نس موجوده راځي چا سره مینه نو بس دغه شی د دماغ ورش او دویم چې کله سړی د خوبره اوچت شي دریم چې کله سړی په منځبانه ودرېږي او څلورم چې کله سړی د مصیبت په وخت کې د الله په طرف توجه لکه دلته پنځم چې کله یو سړی واځي شي شپږم چې کله د عالم تقریر له سړی ناشتي ووم چې کله قران وایي او شهد رضی الله فرمایي وي اتم دا معنا چې کله سره محمد رسول الله وعظ الناس نو ما به دا ګمان کو کومر شم ډایرک جنتیم نه هم هغه چې کله قران وایم زه د شم چې ډایرک جنتیم او لسم چې کله جنازه کې روانو ما دي کې باید انسان ځان دي چې د الله په طرف باندې ور روان شي عبد الله ابن مسعود سره ونه چې په جنازه کې خندل و قسم په الله تر مرګ به تاسو سره خبره ونه کوم حسن بصری سره ونه په جنازه کې خوراک وې دي انسان سره مړ دی مرګ مخرد وو هیڅ دا وسه مشته لري لسم کسي لسم په کدا وشو چې په دې وخت کې سعد ابن ابي وقاص راغی دا نشنا صحابي اسم کونیت د ابو اسحاق اولنې د محمد رسول الله څوکیدار پیردار اولنې هغه انسان چې په اسلام کې غشې وشته اولنې هغه انسان چې هغه اسلام شاسوارو اوچت انسانانو کې د محمد رسول الله سره زیاته مینه و حدیث کې راځي مستجاب الدعوات اوچت دعاګانې قبل دلې دوه کلو په عمر باندې وفات شوی تقریبا 215 حدیث ته نقل دي د مدینه منورې نه د عقیق علاقه اغیزه کې و ملي وړاندې د بلډینګ او تعمیر په اغیزه کې پیدا وفات شوی دی رسول الله چې کله دا چې رسول الله خو راغی او ملګری شهیدان شو غشي وشتل کړي تکړه جانب مقابل هغه مسلمانانو زنانه وشتل چې وی وشتل وې خاندل د الله نبی سعد له دغه سړی وجه سعد دومره تکړه سړی چې کم ځای به ورته پناخه کې اقصې وشتو ورته وی ویل شي یا سعد ارمي فداك ابي وامي زما مور پلار ته قربان ولې د خپل ګردنې ورته رسول الله اخلاص کړه نور ملګری چې غشي راوړي چې په کوم ځبانه هغه کزه وشته په مکه ځبانه دا کافر وي وشته به رسول الله وخاندل وې دای په دې ځبانه زکه وشته چې د زنانه په دې ځای وشته وا او خنده مې زکه وکړه چې تر مسلمان په شهادت باندې په وجلو باندې خندا کړي د خندا بدله مې مته پرې نه خوده او به ورته چې ارمي اسعد فداك ابي وامي ساده وسما مور پلار سره قربان وشتل کوا علي سے فرمایي چې والله قسم په الله چې محمد رسول الله ان شاء الله مور پلار را جمع کړي د واجب سعد ابن ابي وقاص چې هغه را جمع کړه بل چار سمه پروز باندې ان شاء الله کچرته ژوند دیو نبی به دا خبره کو چې محمد رسول الله باندې سکارونه وشو غاکونه مبارک شهیدان شو عبد الله ابن قبيعه بن باندې شړې په گزارو کړو په مخ باندې ورته ویني رامات کړي او سعد سے فرمایي چې دوه کسان د محمد رسول الله په خوا ولاړو سپینو جامو والا یو جبريل او بل میکائیل ما به ونه لیدل الله رب العزت پیدا ورته راولې غلاغ ان شاء الله کښون باقی به روان چر شمه پورس باندې بیان کو رب العالمین د محمد رسول الله تابعداري موږ تاسو لپاره نصیب کی د دنیا په هر کونج کې چې د اسلام غازیان الله دې کامیاب کی او د اسلام دشمنان رب العالمین ذلیل او رسوا کی وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد